يا اختي احلي نستل شمع ده زيارت بس ديمرا رسيوا يا اختي انا اللي فزان باني واما كي دي سرقو تشري لقا خشومة واي بابا واي ته په دا ټایم چې ته تلې وې داسې په منډه منډه راختای زه دې زیارت بابا نه تلې ما دا کاڼې مې ځانه به دې خپول ده خپې مې داسې خوږېدې وایي نو اوسې ګزاره وکړه او داسې په دانګو دانګو را په مخه ومه بالکل ټیک ټاک شوم زیړې خوره دا خو د خپو بابا نه دی دا خو چې د نور مرض بابا دی وای شنډې دا دې څه ووې زه خو دې سمه ډېره ډوبه کړلم یا بیرا بابا پنی کیر ورسی او شیت او شیت یا د منیر اوسا د نامین انتظار شم لا مینم پخل نه دی غسته ور ورسی دی نه نه کیر ورسی دا دا د باندې زه نه د پیجم کی دا قیمتي لوخ دی ماته او نو ته ته دی بدا بدا کم شم نه دی خورو ایرالی چه به حکم مانا بار میل مانا نه غلی تمام دلته